Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan zamun sara da Java lecture number 19 de 1900. Nan damunga discuss kau array. Raba sho open baku MS Word. Nu array awal de sa shiz dalek page nu. Nu array we can store multiple values under a single variable name. یو سنگل ویریبل نیم پاگی که منگا دا یو نزیادی ویلیو گانی سکا ولی شو سٹور کا ولی شو یو سنگل ویریبل که منگ زیادی ویلیو گانی سٹور کا ولی شو دا سو ڈیفینیشن اہمشتا چی a list of a number of same type of data is called array بسیم ویلی شو مختلف ڈیفینیشن دیدی دیسا رولز دیشی اگا دا دی فرسٹ نمبر the size will be finite دی چې من کوم سایز اخلو ابا پاینایټ وي ابا معلوم وي ان پاینایټ باندې وي چې نه معلوم وي دیم نمبر رولز دی ودا وی چې سیم ټایپ ډیټا شوډ بی سٹور ان ان اری په یو اری کې موږ څه کوو سیم ټایپ ډیټا به اخلو فار ایگزامپل ز انټیجر اخلم نو ټول به انټیجر اخلم او که فرض کړه زه اخلم سترنګ نو ټول به سترنګ اخلم زه داسې نشم کولای چې زه په دې ځکه کې هم سترنګ ولیکم هم پکې کریکټر ولیکم او هم پکې انټیجر هم پکې پلوټ ولیکم داسې باندې شم کولای بالکل سیم ټایپ اپ ډیټا به وي او تل نمبر دا چې ان اری مست هیو ا سپیسیفک نیم یو خاص نوم به د اری دا درې دې سدي اوس ډیکلریشن اپ اری یعنی سینټیکس ډیکلیر کاو به څنګه نو فرست اف ال موږ ولیکو ډیټا ټایپ انټیجر دې پلوټ دې کریکټر دې سچ دې هغه به ولیکو بیا به د اری نیم ولیکو چکم زمون سره اری نوم می واقع ولیکو بیا به زمون سره دا بریکټ سٹارټ اور کلوز کو دا مون ته دا اری ډینوټ کای دا مون ته دا اری ډینوټ کای بیا مون سره ایکوال ٹو چکم دے دا ساين بو لگو اپریټر بو لگو نیو بو لگو دا نیو اصل کی زمون سره اری از ا ابجیکٹ دے دا نیو زمون سره اری از ا ابجیکٹ مون اخلو بیا به دینه پاس ڈیٹا ٹائپ ولیکو بیا به دینه پاس سوار کو دا اری چکم سائز دے هغه بوار کو دزین کی او اینڈ کما سٹیٹمنٹ ٹرمینیٹر او لگو دا سی مون ڈکلیئر کو ڈکلیریشن دا سی دے او دا مون سنگ لکو فار ایگزامپل زما سره سٹوڈنٹس دی او دا اغه ایج دی زا اغه ایج تو کوم اغه سٹوڈنٹس تا اساین کول غواړم دلتا براشی انٹیجر می واغستو انٹیجر سچ سے ڈیٹا ٹائپ دے بیا می سوا واغستو ایجز می واغست ایج سچ سے ایرے نیم دے دینا پاس بیرا لا مسمو وکړو دا دغه می واغستو کنم سارل دې کې پاتې شویم دی بیا واخلو ٹھیک شو داسې مې دا واغستو بیا به دې نه پسته وکړو نیو په واخلو نیو زموږ سره از ا ابجیکټ ایرې دی زموږ دې لپاره اخلو چې از ا ابجیکټ دی ایرې بیا به نه پسته واخلو ډیټا ټایپ په واخلو هغه نه پس دا ډیټا ټایپ شو انټیجر او 10 انسر شو دی 10 د دې سایز شو دې چې کوم لینته هغه سره 10 دی داسې براشي پرس کړه زموږ سره ایجز ایج شو پر اسکما دا نیم ورکو نمون تا داسی یو ایرے ڈیکلیر شی داسی ٹھیک دا دا دی با انڈیکسز وی زیرو انڈیکس ون انڈیکس ٹو دی سٹارٹ پر زیرو نوی خواہ او اینڈ کی بسی این مائنس ون بوی یعنی چی زمون سر کم ہو دا آگین بایو سکی گی مائنس کی گی با فار ایزمپل زمون سر دا دی کی ما ویل جو سٹور کلا پر اسکا ون ٹو تری فور فائف سکس سیون ایٹ 7, 8, 9, or 10 اوس دا 10 مسې n minus 1 مینه چې n minus 1 کې مطلب دی اخر چې کوم انسان دا 10 minus 1 براشي فار ایگزامپل 10 نه چې یو minus کې څه راځي 9 راځي کنه نو دی انټیک وسای 9 به هلین کې زموږ سره چې کوم اری ډیکلیئر شوی دی هغه کې 9 هغه کې 10 انډیکس دی خو سٹارټ د 0 نه دی نیو چلته کې مونږ ته نه نو ښکاری اوس فار ایگزامپل یو کس دی نو دا به تاسو دا کو ریموو کو اوس فار ایگزامپل یو کس دی هغه وایي چې زه څه کوم په دې ایج کې د ایج اپ ټو د ایج په ټو انډیکس کې ماته ویلیو سٹور کړی چې زه 35 نو په دې طریقې سره موږ څه کوو ویلیو سٹور کوو په دې کې فار ایگزامپل په ایج ټو انډیکس کې نو ایج ټو انډیکس کم زیرا زی دا راځي کنه په دې کې بس سٹور شي 35 اوس یو کس دی هغه وایي چې ماته سٹور کړی د ایج اب 5 انڈیکس کی سکس بک سٹور کا 14 مدد کو سپور سٹور شی
5 index padi ke store shi 40 daga shant exam sara bal de age of 7 no no age of 7 index ke mo store ka series 20 no 7 index ta ho dekha na padi ke store shi series 20 the index asal ke mo sara location dekha address of a location de matlab address ra kai pata ra kai daga index ki da value pratana udamang pa screen display ka unsang ba display ko no system dot out dot print line index 2 value is nam ya message display ko string de double quotes kin band kar le plus concatenation mo ko aur array of one sari ab sako age ba ko age of 2 the age of 2 per 2 index ki age dare array num de out to index de padi kisa value da ha mun tab screen saka display ka mun tab display shi pa screen 35 dara shan de system dot out dot print line index of 5 value is padi ke basa logo ab hum shi age a 5 mun tara 5 index chikam value da ha pa screen display ka 5 index kisa value da kam ko guru 5 index ki mun sa value da 40 da ba display pa screen da dara shan de ke bada bya sa ko da hum age ko ठीक है गिन के बस हमसा एज आप 7 पर 7 इंडेक्स के सब वैल्यू दा मन तब आगा पर स्क्रीन डिस्प्ले की पड़ी के सचिस दा दागा वैल्यू दा डाय डिक्लेरेशन दे साइंटेक्स से दिस रे दिस हम का वाले शो चमंग बोली को इंटीजर एज एज हम बोली को बैच हम से कम एरे डिनोट के हम बोली को उस दिस गिन के मंगा न्यू ने लिखो लेकिन दल तक मंग दा लिखल ले न्यू कना दिस गिन के मंग लिखल ले न्यू कना दा उस दल तक मन दा ने लिखो डायरेक्ट के सब को मंगा वैल्यू असाइन को سمنا چی اسائن کونو آغا منا منگل تی ویلیو سکاولی شو اسائن کولی شو پرس کما پانچ ویلیو گانی اسائن کرلی 1, 2, 3, 4, 5 پدی پر کٹونی کی بند کرلی کرلی بریس کی پدی کم سکرلی بند کری دی اس دی کے من دیر شو ہم آغستے شو اب دا سائز بدے اٹومیٹک منگ ترا کئی ٹک دا لیک اٹومیٹک میں سنگ را کئی دا 45 پس من سلال شی انڈیکس نمبر 0 پدی کے بائی ڈیفالٹ سٹور شی دا غشانت کی زیر نہ شروع کی گئی ارے کنا ناڑک پال تلال شی 67 شو 67 بلال شی پا 2 کی بسٹور شی 45 بلال شی پا 3 کی اور 34 بلال شی پا 4 کی اور 23 بلال شی پا دانشان مخ کی با روان بھی دا اس من دا پا سکرین دست لے کر دا منگ سیمپل ہم دانشان پا سکرین سکا گولے شو دست لے کر گولے شو نراب شو اس پریکٹیکل ویو کو پا نیٹ بین کی فار ایزمپل نیٹ بین کی زیسا اخلاما یو نیو پراجیکٹ اخلاما نیو پروجیکٹ تا براشما دل بزنے مور کم چی پرس کما نیم ور کو ایرے ایرے میں سور کو نیم میں ور کو ساری جواب برا واقع ٹھیک شو جواب میرا واقع ستا نیکسٹ پا کم دا سی زنے مور کو مچی ایرے ایر بل آر اے وائی ایرے یا ڈیمو ایرے ور کو ڈی ای ایم او ڈیمو ایرے نما نیم ور کو ٹھیک شو خپل پروجیکٹ نیم زمونگا دقا شو اوکے دا مونږ داس یو دغه کریټ شي اوس دې کې دې لپاره څه کومه کوډینګ کومه چې کیو کوډینګ کوم نو اول درس یو کوم چې سبا ولي کوم انټیجر ډیټا ټایپ ولي کوم بیا نه ایرې نیم وکړ نه پرس کې ایرې نوم ورکوم مارکس هم دې ایرې نیم ورکو فار ایگزامپل او دا شان ته بیا کوم چې ایرې ډینوټ کیږي هغه بریکټ پلاس سٹارټ کوم دې نه پاس مسوال وکوم ایکوال ټو بولو کوم او نیو بواخلم ایز ا ابجیکټ او بیا به انٹیجر واپس پر ڈیٹا ٹائپ واخلم بیا او سائز بو واخلم پرس کما 5 سائز کمس سچل و شو ارے ڈکلیئر شو ڈکلیریشن اپ ارے دا او شو او زرا یوزر نو ڈیٹا اخلم د کی بورڈ نانو سن چل و کوم نزا اخلم چې سکینر اس سکینر ان فوٹ از ا ابجیکٹ ام ابجیکٹ واغس د سکینر کلاس می ان فوٹ سواغس تو ابجیکٹ واغس تو از ایکوال ٹو نیو سکینر और सिस्टम डॉट एनो ठीक शम उस दलते की मुंदे बस स्कैनर क्लास किस तरह कही एरर रह कही दलता बराश दाब इंपोर्ट को अधिक कम क्लास थे अब इंपोर्ट को दलता बरा दारे इंपोर्ट शो स्कैनर क्लास तब सिस्टम की दाब यूटेल डॉट जावा पैकेज की दे हाँ उस पस्क्रीन डिस्प्ले को मची एस आउट का سچ از اس آؤٹ کم چ مارکس
up to 0 index. Marks. Marks of 0 index. The 0 index chicken marks the aga sakata. The aga enter ka. The enter marks of 0. This is bole kuch enter marks of 0 tik sho pade bracketun ke ban kuch alta mun pata lage bian das chal go sahi sho na man das se bole kalo was marks of 0 to assign ko marks of 0 index 0 index marks the da name de zamus de kare kara of 0 is the index de so data assign ko ma so what assign ko mun object sa agaste ch bagi man da kal ko input dot next integer tik sho ami das sako eta war ko us ta su go rai this again ki bazamun sara pyf index wala array sa shim create shi ta su ra shi wal dal to go rai kana tal ta ki bas shi da mun sara 10 wala da nal ta bazamun sara da shan te pyf index wala da bas shi create shi ani mun sa war kar le mars war kar le ye ta mun da shan te value sakla ta user na war kar la tik sho اور دا سیم چې موږ پایپ ویلیوز دی موږ راځو کوم دي زګین نه بلکې دا ځوان د سنس کاپی کوم پایپ انډیکس دی کنه 5 ویلیو غانې به ورکو نو کنټرول پلس سی کنټرول پلس وی کنټرول پلس وی اور کنټرول پلس وی کنټرول پلس وی ټیک شو دا زموږ 0 انډیکس شو دلته به دا 1 انډیکس هغه ورکو دي زګین کې بس شي دا به هم 1 شي کنه دلته بس شي 2 انډیکس شي دلتا با هم 2 index شي دلتا گن که بس شي 3 index بشي دلتا با هم 3 index کرا شي یو دل بیا بل کافی کو control plus v فیستم کو بل دا با پور شي دا با سو پورا شي دا پایپ پورا شو خواست زیرون ستارت واغسته شو داگه پورا راگه منس کلک سپیس ور کوچ پتا لگی اس کلا سران کم دا برسی منترن کی گئی مارس اپ زیرو انٹر مارس اپ زیرو بولی کو ٹک شو شی انٹر مارس اپ زیرو انڈیکس دا انٹر مارس دا انٹر بس کوئی دینا کنٹرول پلس سی کو اپ ہر جو کیو سے کول تکی پیسٹ کو کنٹرول پلس وی کنٹرول پلس وی کنٹرول پلس وی ٹھیک شو دا کوم مسلمان دا ولا سم تر شي الری رن دې دا بر سر شي انټر مارکس اپ 0 پر اس کما انټر کو 45 انټر مارکس اپ 1 انډیکس پر اس کما انټر کو دا 2 انډیکس 3 انډیکس اینڈ 4 انډیکس نو سب را شي مدا دا مس پروگرام کلوز شو او دا په سکرین ډسپلی کول غواړو یو پک ډبل راغل د چکم یو دې دا به یو ډیجیټ کو سره ډبل راغل 3 index تک ڈبل ڈالنا ہے ہاں اس کو نا منگا پر سکرین میں ڈسپلے کو دا منگ تش ویلیو اسائن کرا دا یوزر نام واغس نا ا دیر انڈیکس 1 او انڈیکس 0 انڈیکس 1 او انڈیکس 2 تم سکرا اسائن کرا او تو سکا ول غواڑا ما ز پر سکرین ڈسپلے کو ول غواڑا ما ز بہ ولی کم چی ایس آؤٹ کا سشیز ایس آؤٹ کم چی انڈیکس 2 ویلیو از انڈیکس 1 value is such is them now my message per screen display ko plus concatenation ba kam this again ki ab this again ki usse das lagam per screen man de jab tak ye go rahe a mars up 0 de kana hai mars up 1 mars up 2 mars up 0 ba 3 shi mars up 3 mars up 4 this address le ka aur wala ma marks of the come index the 0 ٹھیک شو ہم دا سے سکرین سے کو ڈسپلے کو جنا کاپی اخ لما کنٹرول پلس وی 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 دا زیرو انڈیکس شورا بو 1 شی دان دی بو 2 شی دا بو 3 شی اینڈ دا بو 4 شی دیس اگین کے بس شی دا دا بو ہم 2 شی دا بو 3 شی سار دا زیرو دیکھا دا با زیرو شیم
دب ون شي ٹو بشي تھری بشي اینڈ فور بشي اس دل تک منگ دا ویلڈ پر یوزر نوا اغسر زگونی کی دل تک سوکا منگ پسکرین میں ڈسپلی کو نورا سی پسکرین میں سکوں ڈسپلی کو ٹیک شو چھ منگ کلا رن کنو دم تسوی چھ انٹر مارس اف زیرو انڈیکس پرس کما ورکو 45 یوزر نویل یو ورکو انٹر مارس اف ون انڈیکس پرس کما انٹر کو 34 فور انڈیکس نامی دا سی انٹر کرو نو اس مانتا سی شو پا سکرین ڈسپلی شو ایسا اوٹ شو چھ انڈیکس اپ زیرو ویلیو ایس 45 انڈیکس ون ویلیو ایس 34 او دانا شانتی مانتا ٹول سو شو پا سکرین ڈسپلی شو نو کستا سو خیالی بودی زگین کی نا دوم را غٹ پراسس مونگ سو کو دا پینزو ویلیو دا پارا وکو کس مونگ دا 50 دا پارا کو او کبیا مونگ دا 100 دا 1000 دا لاک دا پارا کو نو بس مکمل دا مونگ تا بیا اندازہ خراب ہے دیر پارا مونگ یوز کو لوپ ان شاء اللہ نن پوری ہم دومرا کاپی اس بالا پارا بل لوپ اب ڈسکس کو چھ دمو سنگ پ یو لائن کدا ٹول کوڈنگ رازے کو ارے دس یو چھ زم سڑ زیات لازم دے لسٹ ویو کی استعمال کی پن ڈر سٹوڈیو کی منچ دا کم کنٹیکس اڑ اور اڑ پ دغه کی استعمال کی کل چھ مون ڈیٹا سٹور کو پسٹٹک کی اگے کو ہم دا یوز کول شو خو کوڈنگ ڈر زیات اچ سو پن پوی کی کلا اس مون دما غٹ کوڈنگ وکو د پنزو ویل دے پارا دا ان شاء اللہ سبا مون پ یو لائن کدا ٹول کوڈنگ وکو او کار بم اقشن تسیمی نہ پر دونوں کاپی اللہ فرمان